دوی تشدد خوښول، دوی ملا ته واوا کول، دا ریا نه ده چې د چا ریا ته واوا کول، او د هغې غل خو په سر کې بیا ښکرونه کېدل، د هغې غل خو په سر کې بیا ښکرونه کېدل، هغه به غلا وکړه او موږ به غلا ته واوا کول. او هغه جینۍ جوړه مینه په شاعر باندې وه، افسر افغان صاحب، هغه جینۍ جوړه مینه په شاعر باندې وه، هغې به ټوله شپه په خوب کې چاته واوا کول. او ته په ځان نه پوهېدې، تا نه به غزل جوړېده، ته په ځان نه پوهېدې، تا نه به غزل جوړېده، تا به خندل او ما به ستا خندا ته واوا کول. او نن هغې خلکو زما فن ته څومره سپک وکتل، نن هغې خلکو زما فن ته څومره سپک وکتل چې کومو خلکو به تر ننه ما ته واوا کول. تاج ولي سلام عبدالبی صاحب. تشدد دی، ترټکه تشدد دی، تشدد دی، ترټکه تشدد دی، د پښتون په ټوله ځمکه تشدد دی. عجب خانه، باچا خانه، تاسو اورئ؟ عجب خانه، باچا خانه، تاسو اورئ؟ مغول کړی بیا خټکه تشدد دی. او یو دوه شعرونه نور دي چې د پنجاب ملا لیکلی یو کتاب دی، د پنجاب ملا لیکلی یو کتاب دی، هغه وایي پښتانه وجل ثواب دی. د پنجاب ملا لیکلی یو کتاب دی، هغه وایي پښتانه وجل ثواب دی. د پښتون د وینو بوی ترې نه راخیږي، د پښتون د وینو بوی ترې نه راخیږي، خاک وردي لکه وهلی نقاب دی. د پښتون د وینو بوی ترې نه راخیږي، خاک وردي لکه وهلی نقاب دی. یو روماني غزل در سره شریک کوم، دلته چې راتلم هم په لاره مې لیکلی دی. الله دې وکړي چې ستاسو خوښ شي. سترګې لیدو دپاره، سترګې لیدو دپاره، زړه د محبت دپاره، سترګې لیدو دپاره، زړه د محبت دپاره، او په دې کې نشته گنجایش هیڅ د نفرت دپاره. سترګې لیدو دپاره، زړه د محبت دپاره، او په دې کې نشته گنجایش هیڅ د نفرت دپاره. اوس چې په پورته پورته نه ځمه نو څه به کوم، اوس چې په پورته پورته نه ځمه نو څه به کوم، د خیال وزرې خدای راکړي د الوت دپاره. اوس چې په پورته پورته نه ځمه نو څه به کوم، د خیال وزرې خدای راکړي د الوت دپاره. هورې خوږې دي د جنت نه د انکار نه کوم، هورې خوږې دي د جنت نه د انکار نه کوم، خو زه انسان وجلی نشم د جنت دپاره. مننه. هورې خوږې دي د جنت نه د انکار نه کوم، خو زه انسان وجلی نشم د جنت دپاره. او چې زړه دې وغواړي نو هلته تندی ولګوه، چې زړه دې وغواړي نو هلته تندی ولګوه. یوه کعبه ضروري نه ده عبادت دپاره، چې زړه دې وغواړي نو هلته تندی ولګوه. یوه کعبه ضروري نه ده عبادت دپاره. او ملا صاحب ته خو خپله ناست یې د جومات په ګوټ کې، ملا صاحب ته خو خپله ناست یې د جومات په ګوټ کې، زما بچي لګي کشمیر ته شهادت دپاره. مننه. ملا صاحب ته خو خپله ناست یې د جومات په ګوټ کې، زما بچي لګي کشمیر ته شهادت دپاره. او د وخت مغوله خوشحال خان در پسې نه راولم، د وخت مغوله خوشحال خان در پسې نه راولم، یو زه کافي یم که نه ستا د بغاوت دپاره. د وخت مغوله ستر خوشحال در پسې نه راولم، یو زه کافي یم که نه ستا د بغاوت دپاره. او صنمه صنمه ځکه چا نه غواړم زه به مینه غواړم، صنمه ځکه چا نه غواړم زه به مینه غواړم، زه خو جیبونه نه ساتمه د دولت دپاره. ډېره ډېره مننه توجه.